گرانو محترمو مینوالو زما د چینل د کتلو والا ایم ایم ڈی نے چھتیس مومندی جنسی میں منڈی نہ مخاطب میں ارورا بارانم شوے دے دا خاص مسافر تویم بے گسار ڈیر خیستہ باران و دب ڈیر زید گرمی دے رہا منگا ٹاک لیر کد کلا گئی کنڈو دا ٹا بازار اند لو واقعی کیا گا ویڈیو دا دویم ویڈیو منگ شروع کلا دسی زو پلا ربانی او تاسو تا دا گئی کو دا دا آجی عبدالرحمن حلقہ کی ولاڈی او گانای بازار و توی دا ٹانا مخ کی دیکھ دا خلکو نا تو پوس کو چی چاسی آنے ریا دا میرا بانی او کئی بیم دا تویم ایم ایم ڈی نا چتیس از ما چینل دے تاسو تا دا غینا مخاطب ایم دا خاص ما دا مساپور دا پارا جوڑ کرے ما تا دا مساپور دا پارا سوال لبیل آڈر چی دا اوکا میسی ام منگل دا اوکا اگوی دا پارا لگے ما مساپور دا پارے کوم دیکی من سعیس دا پاٹھائی تو ایم او یا نیم او یا چوک دیر آسا دا کم کمرمین چی دے دا پی ٹی آئی والا دے خود دا دی وقت کی غیر جانب دارا امزائی ما ام دا دے دا ویڈیو پا بارا کی زکر چی دا ریا معلوم اول دی دا خلقو تاسو دا خود دل دی او باقی با من خلق کمن کے مکوئی کچو کوئی من سبرا ایراس چی کم دے اخبال خبر کوئی او کنا دا دا مخ کمیم بیالیو چی دا دا اللہ تعالی ملائکو تا یو دا غوا چی او غرا شل تے دا مخلوق پا غبون کی وجی کلائی تی خسنے دے اوٹ پا اوٹ پا اللہ دی اوکی چی اللہ پا چا میرا بانی او اللہ دی آغا زمان دا پاکستان وزیر اعظم ہم راولی چی دا ملک پا کی خیر او اللہ دی زمان دا ممندو ماغا میمینے راولی چی زمان پا کی خیری فاواری امان ورزوی دینا تا پوس کو کرکٹ والا عمران خان زندہ باد ابھی وہ سمن کا تو ویڈیو کا خال کو ریارا تھا معلوم کا ابھی سب بچا لو اور کم پاٹھائی سے آگا کمزور کی گئی منگ سے ٹولو خال کو بلا رہے خود نہ خپل پارٹی کمزور کې چې کمی سه هغه وای چې پته نه بلال له ورکه رحمان ملک بلال تاسو چاله ورکه وي پی ټی آی له ورکه تاسو یې چاله ورکه رحمان تیز وای چې کې نه کې انشاء الله رحمان له تاسو چاله رحمان رحمان جی سہی مسافر پارٹی دی کمزوری کی رحمان گران ارون دیتا ہوئی تبلیغین اکلے دے کسانوں نے تو پوسو تو گانائی نمخ کی لاد رحمان جی دو پور ترپا پور سر نیز دیتا ہوئی تو کسانوں نے تو پوس کو جی بی ریا چاسا درازے ابھی سے ہمارا مسافر چیلے دے بعد مردی سونا مسافر دے گئے بود اگوی دخل ریا خیشی نخل چاسا والاڈی تاس چاسا والاڈی ستی ہوت چالا ہوتا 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 ہوتا
بس مسافر بار ملک مسافر ٹی وی کرا جی چالو دے دکھا دے چال ملک ریمان بلال ٹھیک چھو بس دادا عبدالرحمٰن جزیہ دے دی کلو سلام ادا کر چھا پیرا تو خو زیر تو تخیل دین خو زیر نو می سے دے چھا تو تخیل کلے دے ائی سے بوت بچا لو تو مستمعین نے سے دے رما سے بوت بنا چھ بر جے من تستا سے پتا دا من نہ نہ مسافر چھ من کی آواز و باس چھ تے مسافر بو چا لو اٹھو کے بو فو دا خیر سینا گوندے کی می پاس نی من کلے دے اگر نو پرے دا من دی چینل کی من تو وایا کر ما خبر تو کی چھ مزے کو خبر تو بو دا خیر رحمان دا بو تر کو دا کا صفا خبر کو چھ ملک رحمان لو تر کو ما صحیح خبر من نہ خدا دی عزت کو بو سر دے رحمان مسافر ګوري موږ له خپل لري سفر راځي اوس بل کوي چالو عمران خان لا دا خدای تاسو خو شنه دي کاډ نه کوم نه وخه شنه دي کاډ نه درې زامن دي او دوی نور دي دا تاسو خو ځي خو ورو لا وځو نه کوي ته وټ چالو ورکه زما عمران خان څه او ته چالو جی دی پہلا با انشاء الله حکومت عمران خان دی عمران خان له ورګو جاپا ٹھیک شو هغه ستاسو خپل ریاضه مونږ سره کار نه لرو خدا خدا عبدالرحمن جی سیب کور دی هغه مخام مخام عبدالرحمن جی مونږ اوټ پی دی ان شاء الله خپه کې وی پہلا ځل را روان دی خپه کې وی نه پدې خبرو باندې چې دوه را تاوي نه وي انا دې نو ته ویو خو اوټ لګم او کدي کې عبدالرحمن جی سی کې اوټ پی دی لورته انا نو مونږ نه پی دی او را پدې خپه دي تاسو یو طرفه کوي زمونږه آزاد چینل دی او مسافر چینل دی هغه ته خوځل غواړي دی وخت دی وخت ما نه کومه پټه دی بس دا دم دا پروګرام دی چې دې دې د سعودي نه دې کومه مانا نه ورو تاسو خدمت کوي ټول مسافر ته سلام موږ ته طرفه موږ دې دې له څنګه ورته وکړې ته خو دې چینل کانون موږ ته مهمه زه ما به زه ما او دې کوم دی دې وطن دې ګل دې وطن دې ټیک شو مانا نه مانا نه مانا نه یو هم کرا دا زه دې نمبر را مانا نه پنجابي وکړو ما ورانه څه وکړو بہر حال پہ ہم منگ تپوس کچھ پہنچانا چھ سدی جماعت اسلامی رحمان علی سے بڑا مقام خور دے دال پند ابد جماعت اسلامی کی تا چلی لدی غسی لدی من نہ خفنے سے تپوس کو اور ارتا سچالے اٹھڑ کو وے حق رب رحمان سے جوڑی ہے رجال اللہ غدا زید ٹھیک شو من نہ بس صرف تپوس کو مسافر چینل دے کے تو چوک مسافر ہی پتہ پتہ لگی کنا مگا چینل آزاد ہے نہیں پارا سر ہے کو جتا چھ بار دی ہوئی چھ بہت ویڈیو لو دا روٹ چلا اور کے تے دگے بارے کے ٹول خلق نہ من تپو سو کو سمے پاٹے سے اگ پاٹی دی درنی دی نو لگے ہوا ہے رات ہوا ہے چلا بہ اٹھ کے کنا مگا دی اجی سے لو ورتو عبدالرحمن اجی سے بتا سو چلا ورتو او تا سو چلا عبدالرحمن جی بچک شو دادا گرانو محترم ورونو دادا عبدالرحمن جی سیب خاص پور دے دا مقام
لیکن تاسو ولیدل چې یو پکې غیر جانبدار موږ لګی هغه وایي چې زه جومات اسلامي ده ورکوم دا نور چې کومه دی عبدالرحمن حاجي دی وایي ورته وو ځکه چې دا مخامخ خلا چې کومه ښکاري دا حاجي عبدالرحمن القضا او دغه حاجي عبدالرحمن کور دی لګي ګرانیز دی دغه مخامخ د عبدالرحمن حاجي کور دی دسې موږ د هر کانډیډیټ خوا لزو د هر کانډیډیټ دغه هوټل لزو هر یو سړي نه تپوس کوو موږ غیر جانبداره ویډیو کوو اړم بل ځای دی چې چال یې ورکوو هغه دنیا ته معلومه ده موږ سره چې کوم دی کیمرامین د پی ټی آی والا دی خو دې وخت کې غیر جانبداره دی زه چې کوم دی نو خلکو ته معلوم یمه چې زه چا سه یمه خو هغه موږ ټول مشران دي یو شان ته محترم هم دي او انشاءالله تعالی چې دې وخت کې موږ د خپل چینل دپاره ایم ایم ډي ایل ایچ 36 د مسافرو چینل دی ټولو مسافرو ته ټولې دنیا ته دا ښودل غواړو یاره موږ ممان چا سه دي چا له وټور کوي او انشاءالله څوک به کامیابیږي نورې تاسو حساب کوئ. السلام علیکم.